8 اپریل په ګول پر ورځ یو ډیر خطرناک سورجګرهن واقع کیدوال دی. ساینسدانانو هم د دې مطلب دا انکشاف کړی دی چې دا سورجګرهن په دې پیړه ډیر خطرناک وي. په دې کې مختلف روایتونو چې دیم خلکو راوړي دي چې دا سورجګرهن په رمضان په اخرنی اشر کې چې کوم دا سورجګرهن را روان دی، دا د قیامت یو ډیر غټه نښه ده، د امام مهدي د ظهور چې دیم دا یو ډیر غټه نښه ده. دا روایتونه آیا ټیک دي او کنه؟ په دې باندې په دې ویډیو کې مکمل په تفصیل سره خبره کوو. آیا دا سورجګرهن په پاکستان کې وي او کنه؟ د دې مدت په څومره دا په کم کم ځګونو کې وي؟ په دې باندې به مکمل په تفصیل سره په دې ویډیو کې خبره کوو. نو راځئ دې ویډیو طرف ته. سورج گرین لاول وای ست لاول خدا سورج گرین چې دې په دې باندې ځان پوه کې سورج گرین ست وای. سورج گرین دې ته وای چې کله زمو سر د نور مخې ته سپوږمۍ راشي او د دې نور د لایټ چې کم دې د ځمکې ته نزدې دې ته مونږ سورج گرین وای. وس چې کوم روایت خبره ما وکړه چې مختلف روایتونو داسې دي چې په هغه کې دا خبره شو وا چې دا د امام مهدي د ظهور لپاره یو ډیر غټه نخده چې کله په رمضان کې سورج گرین راشي. نو آیا دا خبره ټیک ده او کنه؟ دا روایت چې دا روایت نقل کړی دی عمر بن شامت. عمر بن شامت چې دی زموږ سره جابر نه نقل کړی دی او جابر چې دی زموږ سره محمد بن علي نه چې دی هغه نقل کړی دی. اوس دا محمد بن علي چې دی دا محمد صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس 47 کالم پس چې دی پیدا شوی دی. نو چې کله دی محمد صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس 47 کال پس چې دی چې دی پیدا شوی دی، نو څنګه دا خبره چې دی ټیک کیدی شي؟ دا روایت څنګه ټیک کیدی شي؟ دا څنګه د محمد صلی الله علیه وسلم نه نقل کړی دی؟ نو دلته دا خبره چې دی دا روایت چې دی ټیک نه دی. یا مختلف محدثین ډیر محدثین په جمع سره دا خبره کوي چې عمر بن شمیر چې کوم خبره کړي دی د مختلف حدیثونو مطلب د چې کوم روایت کړي دا ډیر زیات دی، په دې کې غلطیا دي، دا ټیک نه دی. نو دا خبره چې دی دلته چې دی مطلب ټیک نه ده، دا روایت ټیک نه دی. په 1894 کې داسې واقعه مخکې هم راغلی و چې په رمضان کې دغه شان سورج ګرین راغلی او مطلب سپوږمۍ نور نیولې وه. خو په هغه وخت کې قادیانی غلام احمد قادیانی چې دی هغه دا زموږ سر دعوه کړې وه چې دا زموږ سر امام مهدی یو غټه، د امام مهدی د ظهور یو غټه نښه ده. هغه دا ویلو چې دا زموږ سره د قیامت چې دی یو نښه ده، قیامت راتلونکی دی، دا خیره او بخپله دا دعوه کړې چې زو امام مهدی هم. د دې نه پس بیا هغه د پیغمبرۍ دعوه هم کړې وه. دا زموږ سره یو دجال دی چې دا خبرې منګړې ته خبرې د ځان رغولې او دا دعوی به کولې. نو دلته دا خبره بالکل ټیک نه شوه، خو زموږ یوټیوبران فیسبوک والا چې دی هغه دا خبرې کړې دي او دا ویو د خپل ویوز لپاره د خپل سبسکرایب لپاره ویډیوګانې رخ کړې دي او مطلب خلک ځان ته اټریک کړی دي چې دا رمضان چې دی په دې کې سورج ګرهن روان دی او دا د قیامت یو غټه نښه ده. خو په دې کې بالکل هیڅ حقیقت نشته، ځکه دا روایتونه چې دی بالکل منګړت دي، په دې کې څه حقیقت نشته. اوس په بخاری شریف کې 1058 تاسو په ګوګل کې سرچ کولای شئ چې دا زموږ سره بالکل صحیح حدیث دی چې په دې کې د پاغ وخت کې د حضرت مطلب د محمد صلی الله علیه وسلم زوی چې دی هغه وفات شوی، حضرت ابراهیم علیه السلام، او په هغه ورځ باندې مطلب نور چې دی هغه سپوږمۍ چې دی هغه نور ونیو او سورج ګرهن چې دی هغه راغلی. خلکو دا خبرې کولې چې دا زموږ سره د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زوی وفات شوی دی، نو په دې وجه چې دی دا سورج ګرهن راغلی دی. خو چې کله محمد صلی الله علیه وسلم ته دا خبره پته ولګي، دا محمد صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دا د چا د مرګ یا د چا د ژوند سر دا خبرې چې دی نه راځي. دا سورج ګرهن د چا د مرګ او د چا د ژوند سره د دې کار نشته، خو دا د الله نشانات دي چې د دې باندې خلک چې دی غیري. نو البته هغه دا ویډیو چې تاسو په دې کې ذکر وکړي، په تاسو په دې کې مطلب مونږو کې د دې خپل مونږ چې هغه ته نوم ویل کېږي کسوب، صلات کسوب، د دې لپاره چې هغه مونږ تاسو مونږو کې ذکر وکړي چې د چا غلام چې دی آزاد کړي، مطلب دا د الله پاک نشانات دي چې په دې باندې خلک چې دی هغه یری. نو دا زموږ سره صحیح حدیث دی، دا نور روایتونه چې دی دا ټیک نه دي. وز آیا دا په پاکستان کې دی مطلب دا سورج ګرهن راځي او کنه؟ په پاکستان کې مطلب دا سورج ګرهن بهر ځکې، خو چونکې په پاکستان کې په 8 اپریل باندې چې دی دا د شپې ټایم، نو په شپې ټایم کې مطلب د دې پته نه لګي، نو دا په پاکستان کې تاسو نشئ لیدلی. اوس دا په کم کم ځګونو کې راځي، دا به زموږ سره په امریکا، مکسیکو، کینیډا وغیرہ په دغه ځګونو کې چې دی دا به راځي. د دې مدت په څونه ساینسدانان دا ویلي چې دې مدت په 4 غنټې 39 منټ چې دی مدت وي، او دا به یو خطرناک وي، ځکه چې د دې مدت هم سیوا دی او دا به پل سورج ګرهن وي. مطلب ننور رڼا مکمل چې دغه په ټریپ شوي، دا سپوږمۍ به مکمل راغلی وي او دا به مکمل ټریپ شوي. خو زه په آخر کې یو پیره دا بیا ویمه چې زمونږ کم یوټیوبران دي، فیسبوک والا دي، هغه د په دې باندې منګړت قصې رخړې دي، د خپل ویورشپ لپاره، د خپل سبسکرایبر لپاره، د خپل پیسو لپاره چې خبرې پکړې دي چې د قیامت چې ظهور دی، مطلب د قیامت نخ ده. په دې کې هیڅ حقیقت نشته، ما تاسو د ریوت وی چې دا زموږ سره په دې کې هیڅ حقیقت نشته. د بیر سلام چې کوم حدیث امیر ردم وي مکمل په تفصیل سره ما تاسو د ویډیو رخوا. اوس دا ویډیو چې دی دا به تاسو ته ویو ریکوست کوم چې دا به خامخا شیر کوئ، د خپل ملګرو سره شیر کوئ، په خپل هم د اخره پورې وګورئ او چینل سره فالو کوئ. د الله پامان.